بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو بل اگزامپل دی موږ سره د پولیمورفیزم د کوم پولیمورفیزم د کمپایل ټایم پولیمورفیزم یا د فنکشن اوورلوډینګ چې کوم اگزامپل دی. دا به کوډ چې کوم دی دا به زه د ځنه کاپی کم د سمپلیسیټي لپاره چې دا کوډ د تاسو ته شي کم ډایرکټ پیل ته یو سم په دغه ایډیټر کې بیرته وخوم دلته بیرته ایکسپلین کړم کنټرول ان دلته مو پیسټ کړلو دغه به زه نامه ورکم ګوره دلته وکسو دغه کې مونږ چې وکړو مونږ یو کلاس واخستو پرنټر په دغه کې مونږ چې وکړو یو پبلک فنکشن واخستو د پبلک ایکس سپیسیفای نه لاندې پرنټ اوس د دغه ټولو پرنټ مونږ سره سیم فنکشن دی مو ملټیپل ټایم چې کړو دلته ډیفاین کېدو چې دلته ډیفاین شو ریزن یې څه دی ځکه چې مو سیګنیچر د فنکشن ډیفرنٹ کړی کله چې مونږ سیګنیچر د فنکشن په یو بلاک کې په ډیفرنٹ سیګنیچر فنکشن ولیکو مونږ ورته فنکشن اوورلوډینګ لیکو یا یو دلته مونږ سره په پرنټ کې څه دا به یو انټیجر ټایپ ویلیو پرنټ کوي دا به یو ډبل ټایپ ویلیو پرنټ کوي دا به یو سټرینګ ټایپ دا به دوی انټیجر ټایپ اوس دغه کې مونږ سره څه انټیجر ټایپ ویلیو په د ایکس کې به وي انټیجر ټایپ ډبل ټایپ ویلیو په د ایکس کې وي سټرینګ ټایپ ویلیو کلم چې زه دا فنکشن کال کوم د دغه کلاس په اوبجیکټ سره نو زه به د پرنټ فنکشن په ننه څه لیکم یو انټیجر ویلیو به لیکم زه به دلته چې کله دا کال کوم د دغه کلاس په پرنټ او زه غواړم چې ډبل ویلیو پکې پرنټ کوم نو دلته به زه ډبل ویلیو ورکم که زه غواړم چې یو سټرینګ ټایپ ډیټا پرنټ کوم دلته به زه سټرینګ ټایپ ډیټا ولیکم که زه غواړم چې دا دوی ویلیو پرنټ کوم خو څه په سم فارم کې نو دغه لپاره به زه څه وکم زه به دغه دوی ویلیو د پرنټ فنکشن په پیرامیټر کې ورکم لاندې وکسو مونږ څه کړی مونږ د پرنټ کلاس د پرنټر کلاس یو اوبجیکټ ورکړو پی اوس دا پرنټ فنکشن چونکې نورمال فنکشن دی او نورمال فنکشن مونږ په څه سره کال کوو د اوبجیکټ په ډاټ اپریټر سره دا اوبجیکټ شو ډاټ اپریټر نو پرنټ پهله زه دا فنکشن کال کوم مو 42 ولیکلو 42 مونږ سره یو انټیجر ټایپ ویلیو بیا مو ولیکلو چې پرنټ او په دغه پرنټ کې پی ډاټ پرنټ په دغه کې مو څه ورکړلو یو فلوټ ټایپ ډبل ټایپ ویلیو مولا ورکړل بیا مونږ سره چې پرنټ په دغه کې مو یو سټرینګ ټایپ ډیټا ورکړه بیا مدلته دوی چې یو انټیجر ټایپ ویلیو خو مونږ ته په پرنټ کېږي چې په دغه کې سم اف دلته ورسره کتاسو لیکو چې سم اف ټو نمبر دا به زه ریکمپایل کم که چېرته پکې ایرر وي نشته پکې دا به زه رن کم دلته موږ سره څه وکړلو یو پرنټ فنکشن دی ډیفرنٹ ټایپ ډیټا موږ سره پرنټ انټیجر ټایپ ډبل ټایپ سټرینګ ټایپ او سم اف ټو نمبر دا موږ څه وکړلو سیم فنکشن اوس دلته مثال که زه وغواړم چې زه په دغه باندې پرنټ کم دلته زیرته یو شی وخم چې کمپایل او په کې څه فرق دی فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې پی ډاټ پرنټ او دلته مو ولیکلو چې 10 اوس دا موږ ډیفاین کړی نه دی درې ویلیو ولا چې زه دلته زه دا کمپایل کم نو مولا په کمپایلیشن ټایم کې په دغه باندې ایرر راکړي څه ځکه چې دا فنکشن مو لیکلی نه دی مطلب دا چې مونږ کله یو فنکشن ډیفاین کو په کمپایلر ټایم کې د کوډ جوړ شي یغه نه بعد به مونږ چک کړی شو سرویسز د فنکشن به یوز کړی شو چونکې دا مونږ نه لیکل چې نن د لیکل مونږ له ایرر راکړلو نو نورمالي کمپایل ټایم کې چې کله یو فنکشن توله ایرر نه کی او هغه فنکشن ته به بعد کې استعمالوي خو په ما اوس که زه دا هر څومره پرې رن کم چې دا کوم 15 فنکشن د سلور فنکشن مو ډیفاین کړي اوندا د سټیټیک ډیټا د اوندغه لپاره به اوندا کار کیده نه علاوه بل کار نشي کړی نو موږ په بل کیس کې وکړو نو دغه موږ یو فنکشن اوورلوډینګ سیم فنکشن وذ ډیفرنٹ سیګنیچر بیا ډیفرنٹ سیګنیچر په نمبر باندې کې دی شي مطلب په پیرامیټر کې کومه ویلیو روسي دا په ټایپ باندې کې دی شي او دا په آرډر باندې کې دی شي ګوره مو سره فور ایگزامپل یو ایگزامپل دا پکې دلته بل اډ کام په پرنټ کې کوم یو ایگزامپل پکې اډ کام دلته مو ولیکلو چې وایډ نه باندې مچ ولیکلو دلته مو ولیکلو چې پرنټ په پرنټ نه باندې دلته مو ولیکلو چې فلوټ ا یا فور ایگزامپل ایکس او دلته مچ ولیکلو دلته مو ولیکلو انټیجر زو آرډر په خبره کم دلته مو شکلو مو انټیجر ولیکلو بی دغه نه بعد زه دلته راغلم په ډبل کوډ کې دنه مو ولیکلو سی اوټ کې ا یا ایکس دا مو سره چې شو ایکس شولو دغه نه بعد به زه چې وکم دلته مو فور ایگزامپل بی کړلو یا بدام ا کم سمپلیسیټي لپاره بی مکړلو اوس په دغه بی کې کومه ویلیو دا بیم د دغه ځنه چې کا پرنټ کا یو مو چې وکړلو اوس دا فنکشن زه بیا ډیفاین کم مو ولیکلو وایډ پرنټ دلته مو ولیکلو انټیجر ا او دوزه کې مو ولیکلو فلوټ بی اوس کدا بره ولاندې مو وګسو په دغه کې څه ډیفرنٹ دی څه فرق دی پکې
دواړو کې ګورئ موږ سره چې دوه پیرامیټر دي او خو اډر بدل دی دلته فلوټ پیل دلته انټیجر موږ سره صرف په نمبر باندې موږ پولیمورفیزم نه ایچو کیږي بلکې موږ سره په چی باندې ایچو کیږي په اډر باندې پولیمورفیزم ایچو کیږي نو دلته موږ چې د کوم پولیمورفیزم ایچو کړلو دام په چی باندې ایچو کو دام په اډر باندې دلته به زه دا سټیټمنټ پرنټ کوم لاندې به راشم پی ډاټ پرنټ دا مو کړلو 10.3 فور ایگزامپل 10 دا به کوم یو کال کې موږ سره چې کوم کې فلوټ دی اول بیا مو ولیکلو چې پی ډاټ پرنټ دلته به شي کوم انټیجر دلته مو ولیکلو 20 فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو 30 دا به اوس کوم دا چې کوم دویم دی دا به زه ریکمپایل کوم ځکه چې کمپایلیشن نه بغیر دا کوډ پکې نه انکلوډ کیږي کمپایل مې کړلو څه شی نه کړی نه کوونه کې ضروري نه ده ښه دا ا او بي دی که نه دا مونږ چینج نه کړلو دا به زه چې کوم دا به ا کوم نور څه مسله پکې نشته دی دا ما ا کړو زه چې دا ډیټا دا ایرر ښه دا دلته سي integer p dot print دلته موږ سره دا ویلیو له موږ شی وکړو چې اډر راوړه همدا دوی ویلیو اډر راوړه چینج کړلو دا پروګرام به زه کمپایل کم کمپایل شولو کمپایلیشن نه بعد به زه چې وکړم دا به زه رن کم چې رن مې کړلو نو دلته تاسو کتای شو موږ سره سیم فنکشن ډیفرنٹ بیهیویر ویت ډیفرنٹ پیرامیټر دا شو کړلو نو دغه موږ سی دغه موږ یو کمپایل ټایم پولیمورفیزم یا فنکشن اوورلوډینګ باندې موږ کمپایل ټایم پولیمورفیزم کړای شو دا کلیر شول ورته خزه به مخ کې لاړ شم موږ سره د کنسټرکټر اوورلوډینګ هم کېدای شي کنسټرکټر اوورلوډینګ موږ شي ته کلم چې ورډ اوورلوډینګ راځي نو دغه مقصد شي وي چې کله موږ کنسټرکټر فنکشن په ډیفرنٹ سیګنیچر سره ولیکو دغه به موږ سیو دغه به موږ کنسټرکټر اوورلوډینګ یو ګوره دلته زه جنرالایز یې موږ سره د سټوډنټ یو کلاس دی چې د سټوډنټ کلاس دی نو اټ مین چې کنسټرکټر فنکشن چې کوم بیا به شي وي اب سټوډنټ په نامه باندې یې کنه دا موږ سره مو یو فنکشن ولیکلو ډیفاین مکړلو دا یو پیر شولو بیا مې چې کړلو مو ولیکلو چې سټوډنټ نه بعد مې دلته چې کړلو دلته مې پکې څه ډیټا ولیکله فور ایگزامپل ا ډیټا انټیجر دی او سټرینګ دی دوا قسمه ډیټا مې ولیکله دلته دا سټرینګ ټایپ ډیټا او د کومه مطلب نه د انټیجر ټایپ ډیټا دا به څه شي په دغه څه اپریشن وشي یو بل کنسټرکټر مې ولیکلو یو بل سټوډنټ دلته مې ولیکلو چې انټیجر دغه نه بعد مې سټرینګ ولیکلو سټرینګ نه بعد مې شي دلته مې فلوټ کړلو نو اوس موږ سره کدلته موږ وکړو نو موږ سره سیم د سټوډنټ فنکشن چې دا سپیشل فنکشن دی چې موږ ورته کنسټرکټر یو دا موږ په ډیفرنٹ پیرامیټر سره ډیفاین کړلو دغه موږ چې دغه موږ یو کنسټرکټر ورلوډ ګوره دلته په دغه اگزامپل کې موږ ګورو موږ چې کړای موږ د یو سټوډنټ کلاس په نامه باندې د سټوډنټ په نامه باندې یو کلاس جوړ کړلو د پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې موږ چې وکړلو موږ ډیټا ممبرز واخستل انټیجر رول نمبر بس راوا ماړه ما یې کوا ورته چې راړالې ده سټرینګ به موږ سره چې وي نیم دا موږ سره ډیټا ممبر شول اوس نورمالي کنسټرکټر چې کوم وي دا موږ سره چې کی دا موږ سره انیشلایزیشن کی د چې شي د اوبجیکټ یا د میموري ریزرویشن کی میموري ریزرویشن کی به موږ سره په میموري کې بچي وشي ریزرویشن وشي او د پدانه باندې به کې ویریبل جوړ شي
د دغه ویریبل انیشلایزیشن دا چا کار دی؟ دا کنسټرکټر کار دی. و دلته ما د پبلک کی سپیسیفایر نه لاندې یو کنسټرکټر واغستو. دا کوم کنسټرکټر دی؟ ډیفالت کنسټرکټر دی کنه. ډیفالت کنسټرکټر مونږ چی ته یو؟ ډیفالت کنسټرکټر چې د کوم ټایپ ډیټا یې موږ نه انیشلایز کړه، د ډیفالت ډیټا ټایپ نه. دلته مو چې دا د 0 نه انیشلایز کړلو، بیکس لیس 0 دوزه کې کمال لیکلی وای نو تاسو ته په آوټپوټ کې پته نه لګیدای. دغه وجه نه مچ لیکلی دغه مې یو ډیفالت هغه لیکل چې کله چې ډیټا پکې نه وي نو ان ناون شي. مطلب په نیم کې چې نامه نه وي نو موږ تیج د ان ناون شولو. نو دغه لپاره ما دلته د مینینګفول میسج پکې ولیکلو. دا موږ سره یو کنسټرکټر شولو. دغه نه بعد به زه راشم نیکست سلاید لا. په نیکست کې ما شی وکړلو، ما کنسټرکټر واغستو خو یو پیرامیټر ما پکې ولیکلو انټیجر. اوس په دغه انټیجر کې به څه شي وي؟ یو رول نمبر به وي، رول نمبر به ساين شي. اوس دویم چې کوم پیرامیټر د دویم سټیل نشته چې نشته نو دا به ان ناون وي. ما دریم کنسټرکټر واغستو چې په دغه کې انټیجر ټایپ چې کوم رول نمبر دی او سټرینګ ټایپ دغه دواړه پیرامیټر هم دي. نو کوم وکړو په لکه یو پیرامیټر نو دویم کې یو دی، په دریم کې څه دی؟ درې دي. کله چې زه آبجیکټ جوړ کړم او په آبجیکټ کې ډیټا ممبر مطلب د آبجیکټس د فنکشن په شکل کې نه وي. ګوره موږ چې کله آبجیکټ جوړو څنګه جوړو؟ موږ دلته فار ایگزامپل زه راغلم ما ولیکلو د کلاس نامه، کلاس نامه چې سټوډنټ دی، د سټوډنټ نه بعد دلته ما ولیکلو چې S1 لیټس د S1 او څه کومه مو ولاګاله. نو دا به کوم یو کنسټرکټر کال کوي؟ دا به ډیفالت کنسټرکټر، ځکه چې ما په پیرامیټر کې څه ور نه کړلو. بیا مې څه ولیکلو؟ ما ولیکلو S2 او دلته مې ولیکلو 101. دا به کوم یو کال کوي؟ دا به دویم کنسټرکټر کال کوي، ځکه چې یو انټیجر ټایپ ویلو ده. بیا مې څه ولیکلو؟ مې ولیکلو S3 دلته مې ولیکلو 10T2 او دلته ورسره د سټرینګ ټایپ ډیټا مې ولیکله فار ایگزامپل ولی. اوس دا درې وړم آبجیکټ دي، یو کې په پیرامیټر کې ویلیو نشته، یو کې سنگل ویلیو ده بلکې چې ډبل ویلیو ده. اوس دا سیم کنسټرکټر به کال کیږي، مطلب د سیم کلاس آبجیکټ دي خو ډیفرنٹ کنسټرکټر به کال کیږي. په دغه کې ډیفالت کنسټرکټر هم شته، پیرامیټرایز هم شته. او د پیرامیټرایز کې بیا دوه ورژن دي، یو کې یو پیرامیټر دی بلکې په درې وړو کې په سیګنیچر کې فرق دی. دغه وجه نه موږ ورته څه دغه موږ کنسټرکټر اوورلوډینګ کله چې په سیګنیچر کې فرق کی کنسټرکټر اوورلوډینګ. دلته ګوره بیا تاسو وګورئ په دغه مین کې دننه، په مین کې دننه مو څه کړی دی؟ مو دغه چې کومې موږ سره کلاس ته کلاس شي سټوډنټ، د سټوډنټ کلاس مې یو آبجیکټ واستو په دغه باندې به ډیفالت کال شي. د سټوډنټ کلاس مې یو بل آبجیکټ واستو په دغه باندې به کوم یو کال شي؟ د 1 پیرامیټر والا. د سټوډنټ کلاس مې یو بل آبجیکټ واستو په دغه باندې به د 2. اوس دا ډیسپلی فنکشن چې کوم دی لاندې موږ سره ډیسپلی فنکشن دی، دا مو څه کړی د S1 د پورې چې کال کم نو S1 به څه وي؟ 0 به وي او سره به ان ناون به وي. S2 د پورې چې کال کم دا به موږ سره 101 وي او ان ناون به وي. چې S3 د پورې کال کم 102 او دا کومه نامه دا پکې راشي. را به شم دا به دلته په پروګرامینګ ایگزامپل کې ورته وخم. ګوره ما کلاس دلته لیکلی چې کوم دوسته په سلاید کې د سټوډنټ کلاس په نامه باندې مو شی وکړو، د سټوډنټ په نامه یو کلاس مو جوړ کړلو. د پبلک د پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې مو شو پر ډیټا ممبر مې اډ کړل. د پبلک نه لاندې مو کنسټرکټر اډ کړو، کوم کنسټرکټر مې اډ کړلو؟ دلته مې ډیفالت کنسټرکټر اډ کړلو. ډیفالت کنسټرکټر چې په پیرامیټر کې شی نه وي، مو دلته د ډیفالت ویلیو نه انیشلایز کړلو. دغه نه بعد مو سره چې د کنسټرکټر کې مو پیرامیټر ولیکلو. پیرامیټر مو چې ولیکلو یو کنسټرکټر په ډیفرنٹ سیګنیچر چې راشي موږ سیج دا اوورلوډینګ وشولو. دا هم یو په مختلفو سیګنیچر سره ولیکلو. بیا ما کنسټرکټر ولیکلو، په دغه کې ما ډبل پیرامیټر ورکړل. نو دا به مو سره د ډیسپلی فنکشن کې رول نمبر کې چې کومه ویلیو وي درې آبجیکټ دي. د فرست آبجیکټ پر رول نمبر کې څه ویلیو ده؟ 0 به پکې پرنټ کی. نیم کې چې شی ان به پرنټ کی. دویم کې چې په رول نمبر کې 101 دی، رول نمبر به پرنټ کی. په نیم کې ان دی، ان به پرنټ کی. په دریم کې موږ سره رول نمبر هم شته او نیم هم شته، نو به پرنټ کی. ځکه ډیسپلی فنکشن چې په رول نمبر کې اصل کې دا ګوره په میموري کې موږ سره کلم چې دا مطلب موږ کریټ شي داسې کار وشي. په میموري کې موږ سره 3 ریزرویشن وشي، داسې په میموري کې ریزرویشن وشي. په دغه میموري ریزرویشن کې دا داسې 3 کمرې جوړې شي په میموري کې. په دغه 3 وړو کمرو باندې څه وشي؟ لیبلینګ هم وشي په مختلف رینډملی په مختلفو ځایونو کې. اوس دلته موږ سره څه 2 فیلډ دي، کوم دي؟ رول نمبر دی ورسره نیم دی. په رول نمبر کې موږ څه واچلو؟ 0 واچلو. په دلته څه واچلو؟ دلته موږ ان ناون واچلو. دا د کوم د پاره؟ دا S1 د پاره. دا څه شی دی؟ دا موږ سره S2 دی. دا ځکه موږ سره څه دی؟ رول نمبر دی ورسره نیم دی.
په نیم کې مونږ unknown واچلو په رول نمبر کې څه واچلو 101 نو دلته ورسره دلته ډیسپلی فنکشن هم شته دلته هم ډیسپلی فنکشن شته داسې دغه ځل راشه دوزه کې مو سره څه دی دلته ډیسپلی فنکشن دی او دلته مو سره آی ډی یا رول نمبر دی ورسره څه په رول نمبر کې مونږ رول نمبر 102 او دلته مونږ سره نیم دی په نیم کې مونږ څه واچلو مونږ علی واچلو او دا کوم یو آبجیکټ دی دا استری دی اوس چې زه په استری سره ډیسپلی فنکشن ولیکم نو ډیسپلی به کوم ځنه ډیټا راخلي دغه ځنه به راخلي دلته دا ډیټا ده چې کله زه په اس2 سره څه وکم ډیسپلی فنکشن کال کوم دغه ځنه به ډیټا راخلي رول نمبر کې ډیټا شته او په هغه کې نشته په نیم کې کله چې زه په اس1 سره نیم کال کوم ډیسپلی فنکشن کال کوم نو دلته په اس1 سره په دغه کې څه دی 0 دی او په دغه کې unknown دی نو ما سره به دا ډیټا ډیسپلی کی اوس دلته وکسې چې دا ریزلټ هم دا شی ورکوي کنه زه به دا کمپایل کوم کمپایلیشن کې کثیر روي و به خې نشته پکې دا وزرن کم چرن مکړلو پهله څه ورکړلو د فرست آبجیکټ ډیټا ورکړله اس1 والا اس1 دلته مونږ په میموري کې وکړه په میموري کې مونږ سره څه ده 0 دی او unknown دی ګوره دلته وکسو دا اس1 دی د اس1 کې مونږ سره په رول نمبر کې څه دی 0 دی په نیم کې څه دی unknown دی کنه مونږ په کې څه نه چاله ګوره دا کوم ځای نه دا ډیټا راغله دا دغه ځای نه راغله کلم چې زه آبجیکټ ولیکم په آبجیکټ اتوماتیکلی دا فنکشن کال شي چې کال شولو په میموري کې دا دوا آبجیکټ ممبرز دي نو دغه کې څه ولیکي دغه انیشلایزیشن د 0 نه وکي دغه انیشلایزیشن د unknown نه وکي نو موږ سره دلته څه وشولو وندا چې کله زه د ډیسپلی وکسم د ریزلټ نو موږ سره د فرست آبجیکټ په میموري کې په رول نمبر کې 0 دی او په نیم کې څه شی دی unknown دی بیا وندا چې دویم آبجیکټ کوم دی په دویم سره چونکه دا کنسترکټر دی نو کنسترکټر چې کله موږ سره کال شي دا به نه کال کیږي ځکه ځکه دغه کې ویلیو نشته دی اوبه کال کیږي چې کوم کیوا ویلیو دا اوس دلته دواري دغه کیوا دغه کې دوه کوم به کال کیږي دا به کال کیږي چې دا کال شي چې په دغه کې کومه ویلیو به پر نمبر کې واچل شي او دا نیم به unknown نه انیشلایز شي نو دلته موږ سره پر نمبر کې څه راغلو 101 ځکه دلته موږ 101 لیکلای دا 101 رول نمبر د اس2 کې راغلو او په نیم کې څه راغلو په نیم کې څه نشته چې نشته نو unknown پکې راغلو نو دا به موږ سره څه وشو دغه میموري لوکیشن د رول نمبر او د نیم دغه دوه ویلیو نه انیشلایز شو په ار کې موږ سره 101 دی او په نیم کې څه نشته موږ څه ورکړای نه اس2 کې نو دغه وجه نه دا unknown نه انیشلایز شي اوس دلته موږ سره اس3 چې کله زه دا ولیکم نو اتوماتیک مو سره ګوره کته اوس خیال وکړو دلته موږ دا کوم دا فنکشن سټوډنټ په نامه باندې چې کنسترکټر دی دا مونږ کال کړی نه دی اتوماتیک کال شوی چلا ځکه چې دا سپیشل فنکشن دی کنسترکټر دی نو دلته مونږ سره په اس2 کې اس2 میموري لوکیشن دی دا لیبل په لګیدل اس3 په اس3 کې دوا لوکیشن دی چې په یو کې رول نمبر سیو کیږي بلکې نیم سیو کیږي دا رول نمبر کې چې کومه ویلیو دا براوړي دلته په ار کې واچل شي او ار نه به رول نمبر لوکیشن ته اساین شي په دغه نیم کې چې کوم دا سټرینګ دی دا به راشي د ان لا او د ان نه به څه وشي دا لوکل ویریبل دا به نیم ته اساین شي نو نیم کې د الینو ما راغله په دغه کې او چې زه په دغه سره ډیسپلی فنکشن ولیکم نو په ډیسپلی فنکشن کې مونږ څه کو چې دغه آبجیکټ په ډیسپلی فنکشن کې مطلب څه وکا په دغه پر نمبر کې چې کومه ویلیو اپرینټ کا او دغه په نیم کې چې کومه ویلیو اپرینټ کا فور ایگزامپل تاسو د سره سره آبجیکټ هم لیکو نو آبجیکټ هم تاسو لیکلای شو څنګه لیکلای شم دا سی لیکلای شم زه به دلته کوډ لراشم په د کوډ کې بیرته وخاوم دوزه کې مو څه ولیکلو ما ولیکلو سی اوټ دا مو ولیکلو چې آبجیکټ s1 information und da کوډ دلته براشم سی اوټ object is2 دغه بعد به دلته راشم سی اوټ object is3 information دا به زری کمپایل کوم هغه تیر میسج په دغه کې اول به دا ختم کوم دلته تاسو ته پته نه لګی چې دا کوم آبجیکټ دی نو دغه سره بوس میسج راشي لګ به تاسو ته مینینګفول شي کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد مچ شو کړو دلته مرن کړلو چرن مکړلو اول دا کوم انفارمیشن شي دا چای دا آبجیکټ 1 دی دا انفارمیشن د چای دا آبجیکټ 2 دی
دا انفارمیشن د چا دی دا object 3 دی نو نورمالي مونږ چې وکړلو سیم کنسټرکټر فنکشن په ډیفرنٹ پیرامیټر سره مونږ ولیکلو او چې کله مونږ د ډیفرنٹ پیرامیټر سره object کریټ کو object نو ما چې کوم کنسرن په هغه وي مونږ سره کنسټرکټر وي او ما کنسټرکټر وي مونږ سره کال کیږي نو دا مې مونږ سره چې شی دغه مونږ یې پولیمورفیزم دی کوم ټایم دی کمپایلر ټایم پولیمورفیزم دی مطلب دا چې که زه اوس یو بل کنسټرکټر ولیکم او په هغه کې مارکس هم ایډ کم نو مارکس ګوره زه دلته چې کوم زه بره سم یو نوی پکې ول فیلډ هم پکې ایډ کم کوم فیلډ پکې ایډ کم زه به دلته یو فیلډ به پکې ایډ کم فلوټ او فلوټ له به زه څه نامه ورکړم ما وله جی پی ای نامه ورکړله اوس دلته به زه چې وکړم انیشیلایزیشن به د دغه جی پی ای هم وکړم جی پی ای به زه چې نه وکړم دا به وکم 0.0 نه به دا دونه نور نه کمیږي ځان نه مچم نشي شړلی وګوره دلته مو چې وکړو مو یو ډیټا ممبر ایډ کړو د جی پی ای په نامه باندې په پیله کې مو انیشیلایز چونکې مونږ دغه چې شیم نه را لګلې چې نم در لګلې 0.0 نه مونږ انیشیلایز کړلو دویم کې مونږ صرف ار را لګلې چې ارم را لګلې نو دلته به زه چې وکم د جی پی ای به انیشیلایز کم بیا 0.0 نه بیا به لاندې راشم دلته مونږ نه را لګلې چې نم در لګلې جی پی ای به زه انیشیلایز کم د 0.0 نه دلته زه یو بل کنسټرکټر به ایډ کم دلته ما ولیکلو چې سټوډنټ نه بعد مو ولیکلو انټیجر ار دغه نه بعد مو چې کړلو دلته مو ولیکلو چې سټرینګ ان دغه نه بعد مو چې ولیکلو ما ولیکلو فلوټ جی یا جی پی ای لاندې به راشم په دغه کې به زه چې وکم زه به د رول نمبر چې کوم دی رول نمبر به زه انیشیلایز کم د څه شي نه د ار نه نیم به زه انیشیلایز کم د ان نه او دلته به چې وکم د جی پی ای چې کومه دا به زه د جی نه انیشیلایز کم اوس دا خو ټیک ته چې مونږ کوډینګ وکړلو خو چې دلته لاندې مونږ دلته به هم زه چې وکم د یو پکې بله مې ایډ کم ځکه چې مونږ سره یو ایکسټرا راغلو دلته به راشم مونږ سره درې قسمه اوبجیکټ مونږ جوړ کړي څلورم قسم خو نه جوړ کړی دلته به زه چې ولیکم زه به ولیکم چې سټوډنټ نه بعد به ولیکم S4 103 نو ما چې احمد او جی پی ای څومره 3.3 اوس دا خو به اتوماتیک کال شي خو چې ډسپلی کامې ډسپلی مونږ سره نورمال فنکشن دی نورمال فنکشن به مونږ چې کو مونږ به په خپله باندې کال کوو او دلته به زه ولیکم چې object S4 information او دلته به زه چې وکم ENDL چې نیو لاین نه لوډ شي او دلته به ولیکم چې S4 سره به زه ډسپلی فنکشن کال کم دا پروګرام به زه ریکمپایل کم ځکه چې ما پکې ډېر چینجز وکړل ریچ کمپایل نه بعد څه شولو ها دلته ټیک ته زه به څه وکم اوس به ټیک شي ریکمپایل مې کړلو ټیک شولو دا به زه رن کم چې رن مې کړلو نو د فرست اوبجیکټ د درې وړه ډیټا مونږ سره څه شوه ځکه چې نشته دی د دویم والا چې رول نمبر شته خو نیم نشته او جی پی ای نشته دی دریم والا نیم هم شته رول نمبر هم شته جی پی ای نشته څلورم اوبجیکټ والا چې رول نمبر هم شته نیم هم شته جی پی ای هم شته اوس ګورئ مونږ سره که خیال وکړو دا مختلف قسم انیشیلایزیشن مونږ په څه شي باندې وکړل په کنسټرکټر هم وکړل او کنسټرکټر د هر کنسټرکټر چې کوم سیګنیچر یا د فرست لاین دی دا د بل نه بدل دی مطلب لاندې خو مونږ سره ټول انیشیلایزیشن پکې مونږ کړی دی چې کومې ډیفینیشن پارت دی فرق یې په څه شي کې دی فرق یې په سیګنیچر کې دی دغه مونږ چې یو دغه مونږ یو کمپایل ټایم پولیمورفیزم with the help of constructor overloading دا مونږ سره دویمه غشولو ګورئ تاسو په کورس کې دمره په ډیټیل سره